روژې ته کمې ورځې پاتې دي. تېره روژه کې موږ څه کړي دي، راتلونکې روژه کې به بیا څه کوو، د دغې باره کې فقط 2 دقیقې یا 3 دقیقې وخت مو ضایع کوم. تېره روژه کې تقریبا موږ 14-15 ولایتونو ته سفر درلوده. الله دې په خپل دربار کې قبول کړي. تاسو چې کومې مرستې په تېره روژه کې رالیږلې دي، الله دې تاسو نه هم قبول کړي. په تېره روژه کې په سلهاوو فامیلونو ته د هېواد په مختلفو ولایتو کې موږ خوراکي کڅوړې د روژې لپاره توزیع کړي. همدارنګه تقریبا 11 ولایتونو چې د هغې په مرکزونو کې موږ روژه ماتې سیستم برابر کړی. ځینې داسې ولایتونو چې په هغه کې په روغتونونو کې موږ د روژه ماتې سیستم برابر کړی. په زرهاوو خلکو ستاسو هغه مرسته وه چې دې ته موږ روژه ماتې ورکړه. سږکال روژه کې بیا هم همدغه پلان به انشاءالله تطبیقیږي. خو دا یوازې قمر نسی کولی، دا هغه ستاسو مرسته ده چې قمر بنسټ په دغه ترتیب باندې خپلو هیوادوالو ته رسوي. په سږکال روژه کې بیا غواړو په مختلفو ولایتونو کې روژه ماتې ترتیب برابر کړو. البته هغه خلک دغه روژه ماتې ته راځي، اکثره چې چا کورونه یې وسې برابرې خو کور ته ځي. خو الحمدلله هغه کاریګرونه چې د کار په لټه کې و، دلته به مسافرو چې کله به هم روژه ماتې وخت شو دی به مسجد ته راتلي. هغه کومه نقطه چې موږ دې لپاره ټاکلې وه هغلته به راتل روژه ماتې به یې کوله. ځینې داسې ورونه هم و چې هغې ته به موږ روژه ماتې ورکړم، دغه کم خوراکي مواد به دا به ورته ورکړ، بیا به دی پیشنمي کې هم په خپل پیشنمه یې کوه. ورونو دا ډېر غټ اجر لري، غټ ثواب پکې پروت دی. پوهېږئ هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که نه، چا چې روژهدار ته روژه ماتې برابره کړه د هغه اجر خپله دی، خو د دغه اندازه اجر به هم الله تعالی هغه ته ورکوي. دا قمر بنسټ سږکال بیا هم کوي، فقط $1.5 موږ د یو روژه ماتې لپاره ټاکلي دي. د هغې معادل نوره کرنسي یا نورې پیسې چې دي، که چېرته غواړئ په همدغه کې موږ سره یو ځای شي په دغه کاروان کې، سکرین باندې درته لینکونه هم شته، وټساپ نمبر شته. که چېرته غواړئ د ټولې روژې لپاره د یو فامیل لپاره ته خوراکي موادو کڅوړه واخلي، انشاءالله تعالی موږ به یو فامیل لپاره خوراکي مواد پرې واخلو او د هغه روژه به په خپل کور کې اسانه تېره شي.